بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم ټو هوم بایولوژي. یو ټاپک ته چې کومې ته مونږه ډایپلوبلاستیک او ټریپلوبلاستیک ارګنایزیشن چې دی هغه ته وایو. یعنی بعضې نه ارګانیزم داسې دي چې هغې دپاره مونږه ډایپلوبلاستیک ټکی استعمالو، بعضې نه ارګانیزم داسې دي چې هغې دپاره مونږه ټرایپلوبلاستیک ټکی چې دی هغه استعمالو. د دوی اصل کې اشاره لیئرز ته ده. د بعضې نه ارګانیزم کې چې دی 2 لیئرز دي، بعضې نه کې 3 لیئرز دي. چې په کوم کې 2 لیئرز دي او د هغې نه مختلف قسم سیزونه په وجود کې راځي، نو هغې ته موږ ډایپلوبلاستیک وایو. بلکې چې 3 لیئرز دي د هغې نه مختلف قسم ارګن په وجود کې راځي، نو هغې ته موږ ټرایپلوبلاستیک چې دی هغه ته وایو. نو اول به صرف دې موږ ډایپلوبلاستیک راوالو چې ډایپلوبلاستیک چې دی دا څه ته وایي. نو په دې باندې ځان پوه کوئ. نو ډایپلوبلاستیک چې دی animals with 2 layers are called diploblastic animals. یعنی هغه animals چې په هغې کې 2 لیئرز دي، یعنی د دوی جسم چې دی دغه 2 لیئرز نه جوړي، هغې ته موږ ټایپلوبلاستیک انیمل چې دی هغه ورته وایو. په دې کې جیلی فش، سی انیمون، کورلز، میرین ارګانیزم وغیره دا پکې چې دی راځي. In between these 2 layers, a jelly-like non-cellular material is present called mesoglea. 2 لیئرز دي، د دې 2 لیئرز په دې منځ کې د جیل په شان یو سټرکچر چې دی هغه موجود دي، هغې ته میزوګلیا چې دی هغه ورته ویلی کېږي. بل کوم ډایپلوبلاستیک چې دا خبر یاد ساتئ چې they have developed some organs. د دوی په دې جسم کې څه ارګنز چې دي هغه به کوم ډیولپ کېږي. یا ارګنز چې دي نو هغه ډایجسټیو چیمبرز ته اشاره کوي، یعنی د ډایجسټیو سیسټم دپاره څه ارګنز چې دي هغه به کې ډیولپ شي، او د هغې نه علاوه سرکولیټري سیسټم څه ارګن چې دي هغه به کې ډیولپ شي او شو لیسر ډیګري اف سپیشلایزیشن. د دې خبرو مطلب دا دی بعضې ارګانیزم داسې چې باقي سیل یا یو ارګن چې دی هغه د خاص کار دپاره چې دی سپیشلایزي، خو په دې کې ډایپلوبلاستیک انیمل کې موږ دغه سپیشلایزیشن چې دی هغه ډېر لږ ښکاري. ارګن سیسټم از ناٹ ویل ډیولپ. ارګنز پکې موجود دي خو هغه ارګن سیسټم چې دی نه هغه پکې په صحیح طریقه باندې چې دی ډیولپ شوي نه او ډو ناٹ پوزیس اني ټرانسپورټ سیسټمز. په دغې ډیپلوبلاستیک انیملز کې کوم چې زموږ سره کورلز دي، میرین ارګانیزم دي، جیلی فش دی، نو په دې کې خاص ټرانسپورټ سیسټم چې دی هغه پکې موجود نه. نو د ټرانسپورټ سیسټم دپاره په دې کې یو پروسس کېږي چې هغې ته موږ ډیفیوژن وایو. یو څیز انټر کېږي دوی ته په ټرانسپورټ سیسټم ډیفیوژن باندې. نروس سیسټم از ان د فارم اف نیټورک اف نیورانز. که د نروس سیسټم خبره پکې موږ وکړو نو لکه اوس انسان دی، نو په هغې کې برین دی، سپاینل کارډ دی، نو دغه شان د دوی چې کوم نروس سیسټم دی په دې کې یو نیټورک دی، یو جال خور شوی دی د نیورانز. او their body contains a central cavity called solentron or gastrovascular cavity. او د دوی په دې جسم کې یو قسم کیویټي چې هغه کیویټي دپاره موږ یو سپیشل نوم استعمالو چې موږ ورته سولنټران چې دی هغه ورته وایو، یا ورته موږ ګیسټرو ویسکولر کیویټي چې دی هغه ورته وایو. نو او د هغې نه علاوه په دې کې بله دا خبره ده چې د انټیریر ان اف دیس کیویټي از ماوث تھرو وچ واټر اینډ فوډ انټرز. لکه اوس د دوی باډي کې زموږ سره کیویټي ده، اوس د دوی چې کوم انټیریر ان دی مطلب سر طرف ته د دوی چې کوم سر دی نو هغې طرف ته د دوی خولۍ چې په دغه باندې دوی د اوبو او د خوراک کوم انټري چې ده نو هغه په دغه انټیریر ان باندې کېږي، ځکه چې دغه طرف ته د دوی خولۍ. ډو ناٹ پوزیس اني انس، په دې کې انس نه وي، مطلب د ایکسریشن دپاره لکه څنګه چې انسانان ډک بول کوي په انس باندې، دغه شان په دوی کې انس نه وي. سو انډایجسټډ فوډ از ایکسریټډ ایټ د سیم اوپننګ. نو کوم انډایجسټډ فوډ چې دی نو هغه هم په دغه خوله باندې کوم چې په انټیریر ان باندې موجود ده نو په دغه طرف باندې چې دی هغه کېږي. او this type of digestive system is called sac like digestive system. او دغه قسمه ډایجسټیو سیسټم دپاره موږ یو خاص ټکی استعمالو چې هغې ته سیک لایک ډایجسټیو سیسټم وایي، چې په کمې باندې فوډ انټریم کېږي او د انډایجسټډ فوډ کم ایکسریشن چې دی هغه په سیم اوپننګ باندې کېږي، نو هغې ته موږ سیک لایک ډایجسټیو سیسټم چې دی هغه ته وایو. بل د دوی چې کوم ریپروډکشن دی نو دی ریپروډیوس بوث سیکسولي اینډ اسیکسولي. او په دې کې ریپروډکشن چې دی په 2 طریقو باندې کېږي، یو زموږ سره سیکسول ریپروډکشن دی او د هغې نه علاوه اسیکسول ریپروډکشن چې دی هغه پکې هم کېږي. دې نه علاوه بیا زموږ سره ټریپلوبلاستیک انیملز دي. نو اټ از کمپوزډ اف 3 لیئرز اف سیل کالډ اکټوډرم، میزوډرم اینډ انډوډرم. نو ټریپلوبلاستیک انیمل چې دي نو په دوی کې 3 لیئرز دي، یو اکټوډرم دی، بل میزوډرم دی، بل انډوډرم دی. اکټو بهرنی، میزو منځنی او انډو د ټول نه اخري.
نو پدې کې دا خبر ده چې سیل شوز ګریټر ډیګري اف سپیشلایزیشن. کم سیلونه چې دي هغه سپیشلایزیشن خې مطلب دا دی چې سیلونو ته مختلف قسم یو سپیسیفیک کار حواله نه دوی هغه کوي. ارګن ان ارګن سیستم اس پریزنت په دوی کې خبا قاعده ارګن چې دي هغه پکې موجودي او دا غین علاوه ارګن سیستم چې دی هغه پکې ډیولپي او ډایجسټیو سیستم اس ټیوب لایک او د دوی چې کوم ډایجسټیو سیستم دی نو دا غي شکل چې دی ټیوب لایک یو پایپ شان دی شکلی نو هغه ټیوب لایکی او په ډایپلوبلاستیک کې چې د مونږ وې نو باقي سیک لایکی. هیو سیپریټ اوپننګ فار فود اینڈ ایکسکریشن د خوراک د انټری د پاره چې دی د خوراک د انټری د پاره چې دی جدا اوپننګ هیو سیپریټ اوپننګ فار فود اینڈ ایکسکریشن او د ایکسکریشن د پاره یعنی انډایجسټډ فود د خپل جسم نه لرکول د پاره چې دی نو باقي جدا اوپننګي او اکټوډم پام سکین اینڈ نروس سیستم. کم اکټوډم چې دا غینا سرمن جوړیږي یعنی سکین ته جوړیږي او دا غینا علاوه نروس سیستم چې دی هغه ته جوړیږي یعنی سنټرل نروس سیستم. کم انډوډرم چې دی د انډوډرم پام د لاینینګ اف ډایجسټیو سیستم. کم انډوډرم چې دی هغه د ډایجسټیو سیستم لاینینګ جوړي یعنی ډایجسټیو ارګن چې دی پرس هغه موجودي نه داغه دنه طرف ته کم لاینینګ چې دی هغه د انډوډرم نه چې دی جوړیږي او دین علاوه په دې کې اسوسییټډ ګلینډز چې دی هغه هم موجودي او دغه ګلینډ چې دی د دوی لپاره د سیکریشن وغیرہ د دې کار چې دی هغه کوي او rest of the organs are formed by mesoderm. د دین علاوه باقی کوم ارګن چې دی هغه د میزوډم نه جوړیږي لکه د مسکولر سیستم لپاره ریپروډکټیو سیستم لپاره ایکسکریټر ارګن چې کوم دی کوم سکلیټل سیستم کې چې کوم سيزونه استعماليږي نو هغه د میزوډم نه چې دی هغه جوړیږي. خلاصه دا ته مزان په پوګي ډیپلوبلاستیک انیملز مونږ دي ته وایو هغه انیمل چې داغي کې دوه لیر چې دی هغه موجود دي هغه ته اکټوډم او میزوډم چې اکټوډم او انډوډم دغه د مونږ ډیپلوبلاستیک انیملز وایو. په دې کې ارګن چې دی موجود دي خو سپیشلایزیشن چې دی هغه پکې نه ارګن سیستم پکې صحیح طریقه باندې ډیولپ شوی نه. ټرانسپورت سیستم چې دی په دې کې نه په ډیفیوژن باندې کیږي. نروس سیستم چې دی باقي نیورانی او د دوی په جسم کې یو کیویټي چې هغه ته ګیسټروواسکولر کیویټي یو ته سولنټرون چې دی هغه ته ویل کیږي. کم انټیریور ان چې دی ال کې خلی په دغه باندې دوه کارونه کوي فود انټری او ایکسکریشن دواړه چې دی هغه کوي انس چې دی هغه پکې نه کوي نه. او کوم ډایجسټیو سیستم چې دی هغه ته سیک لایک ډایجسټیو سیستم چې دی هغه ته ویل کیږي په ډیپلوبلاستیک انیملز کې. کم ټریپلوبلاستیک انیمل چې دی نو په دې کې درې لیر دی اکټوډم میزوډم انډوډم. کم سیل چې دی هغه پکې خصوصي تور سپیشلایزیشن کوي ارګن او ارګن سیستم چې دی هغه ډیولپ شوی. ډایجسټیو سیستم چې دی هغه د ټیوب لایکی. کم اکټوډم چې دی هغه کې سکین او نروس سیستم جوړي. انډوډم چې دی هغه پکې د ډایجسټیو سیستم لاینینګ جوړي او باقی کوم ارګن چې دی هغه د میزوډم نه چې دی جوړیږي لکه مسکولر ریپروډکټیو ایکسکریټری اینڈ سکلیټل سیستم. دا د کلاس 11 بایولوژي وا چې په ډیپلوبلاستیک انیملز کې او دا غینه علاوه په ټریپلوبلاستیک انیمل کې چې د سپرخته. نو امید کوم پوښي به دا کوم ټاپکونه چې دي ځان سره نوٹ کوئ سکرین شاټ یالي ځان ته چې نوټس جوړوي که هم اهم پوینټ چې تاسو په نظر باندې تاسو تخکاری هغه ځان ته کوئ وړي وړي شارټ کوېسچن به کې جوړوي. دا غنه علاوه ځان به کې ام سی کیوز جوړوي او کله چې تاسو ټاپک وګورئ په پښتو به ځان پوه کې د خپل ملګرو سره چې هغه ډیسکس کوئ نو په دې طریقه به تاسو ته سټډي چې هغه بسانیږي داسې نه د سپ تاسو ووري بس خبره ختم. اهم پوینټ سره غونډوي ځان سره لیکئ نوٹ کوئ په ډایری کې بیا د خپل ملګرو سره چې دا تاسو ډیسکس کړئ نو تاسو ته چې ان شاء الله ډیره زیاته اساني چې دا هغه تاسو ته جوړ شي. نو کلاس 11 بایولوژي وا امید کوم پوه شئ وي او په دې کې یو ټاپک ته ډارسل سایډ چې هغه موږ بیک سایډ ته وایو. وینټرل سایډ چې هغه موږ مخکینی سایډ ته وایو. انټیریور سایډ چې هغه موږ لپاسنی یعنی سر ته وایو. پوسټیریور سایډ چې هغه لپاره موږ ټیل ټکی چې استعمالو یعنی لاندې خپو طرف ته چې اشاره ده. نو دا ټکی چې ځان سره ساتي امید کوم پوه شئ وي نور ملګرو سره چې ضرور شریک کړئ. ثانک یو ډیر مننه.